Bismillahir Rahmanir Rahim. Last time munga the color pabarak khabar kade wa cha aya mung sara pa graphic design da para kum kum color zaruri dai RGB aw CMYK moila us yo the print out da para dai aw bal mung sara sai the display da para yani the social media da para chkala yo design tayaro. Now next mung sara the standard toolbar barak khabar awa aw dena baad munga da pick toolbar se start ko. Nagora data vele shi standard toolbar aw data vele shi property bar kacharita sura she de windows tip ta windows menu ta aw pa windows menu ke dal ta mung sara pa toolbar ke da commands ta da gora menu bar status bar standard bar property bar aw da mung sara shu toolbar no data mung vele shu standard bar aw data mung vele shu properties bar. Nagora standard bar ki mung sara lakada yo dasi bar de lakat sanga che quick access toolbar de nagora de jena taso yo standard command apply ka wale she matlab da kum zya zuri command matlab kachari taso yo nawai page pakari no control in the de jena ma khastai shai aw kata sara she file ki no da command mung sara pa de list ki maujood de nagora new mung sara dartam shta de open em shta de same shta de aw save esam pa de ki shta de aw print mar sara maujood de no ki yo commands mung de de jena ko ya da de standard bar ne ho kai nuta se pasana bandi de jana kawale shi cut mui le o copy da tool aga command di chuk mung makhi vela bal mung sara undo aur redo bani pua gai leka matlab previous makh ke tal aur usta tal de khane previous aur next chuk mung sara dai da content ta da do chuk mung da coral draw bar ki mukhtalif content ki charita se pakari pa search mutabik de je ke search kawale shi yo command دا ټول د دې مطابق سره راځي خو کوم ځین تاسو یو کمانډ راخستل غواړي دا ټول کنټینټ دې د سایز تاسو لږ زیات کړي نو که یو فایل تاسو د لایبرری نه راخلی یا یو فیورټ فولډر مو پکاري یا داسې نور فولډر مو کاری یو څه دی یو کنټینټ څه کول دي سره دلته بل موږ سره انپورټ او ایکسپورټ کمانډ دی دا وګوره انپورټ موږ سره په دې ځای کې موجود دی او انپورټ موږ سره دلته شته دی import of export import kit sa import ka waldi export ki da designer design bal taraf ta export ka waldi no zabarash ma import ta import ki for example zawan chi yo tasveer dal tarawdam no gora mung sara tasveer pa desktop pa nishta khod da sawala bara wakhlu de zana zabarash ma picture ki desktop ta da tasveer mung sara dai او دا به تاسو ډېر کې نه ګوره دلته د انپورټ د لارې مونږ یو تصویر دلته ټیک شو او که ایکسپورټ کې موږ تصویر تاسو غواړی په دې باندې مطلب کې چې تاسو څه چینجز وغیرہ وکړی یا نور داسې څه ډراینګ وغیرہ وکړی نو هغه که چې تاسو ایکسپورټ کوئ نو بیا دلته مونږ سره کنټرول پلس پی ای چې کوم یو دی دا د ایکسپورټ کمانډ دی په ډیسکټاپ باندې مونږ ته ایکسپورټ کا په کوم یو حالاتو کې دا پی ڈی ایف تے سرا ایڈوب الیسٹریٹر دے سرا دا با مخ کی بیا پ مینیو کی تفصیل سرا تے یاما نو کہ بیا جی پی ای جی فارمیٹ کی اکول غواڑے یا جی پی ای جی بٹ می فارمیٹ کی اکول غواڑے نو پڑے سٹا پان دے تا سو سیف کولیش دین بعد تا سو سو کے سی ایم وائی کے کلر دا اوکے گا نو گرا آغا یو ڈیزائن مون سر دلتا مرا گئے او یو زل مون سر دلتا نو کہ پدی کلک کو کئی تا تا سر مغا تصویر چکم پکور ڈرا کے مونگا edit خدا کمانڈز مخ کی بیا پ سٹیپ بائی سٹیپ تفصیل سره بدل ته یو د کنټرول مون سره شته پ پی ڈی ایف کی اکول واړی یعنی پورٹیبل ڈاکومنٹ فارمیٹ ته تصویر حالا چ کوم یاد درته کنه فوټ شاپ کې مون ویرا دلته د دې پیج زوم کول دی 400% کې کنه فټ ټو فټ یرا والا ټو سلیکټ یرا والا چې کوم سلیکشن شو ټو پیج یرا والا to height 10% ke ka yani da zoom mung ta chaka 200% ke ka 100% ke ka aw de jene ta so 50% ma slash da de da param mung sara chukum z button de da de shortcut ta yani zoom shortcut mung sara chadai z te dal ta mung sara shtam dai kha tik so dal ta mung sara jan le tools ke mara gale dai aw da de shortcut mung sara chadai z button dai kha dal ta sorry da gale kha نو ګوره زوم شارټ کټ تاسو زوم ان کولای شئ دلته موږ سره سټیپ بای سټیپ د زوم زیاتګي او که تاسو یې مطلب کوموي نو د رائټ بٹن نه کومګي د لیفټ بٹن سره زیاتګي
ٹھیک شو کنه ہاں نور مونږ سره چې لکه فل سکرین پریویو دی د دې شارټ کټ مونږ سره F9 دی په فل سکرین کې کا F9 بیرته یخه کار سره یا سکی بٹن یا کلک وکړه ختمږي او د F9 سره فل سکرین راځي ہاں دلته چونکہ مونږ سره دا F9 ته مایکروسافٹ ورڈ شارٹ کٹ ته جوړ شوی دی نو دې د وجه مونږ سره دغه مسله راولي زه به راشم مور کمانډس ته او اوپن فایل لوکیشن ته او دغه مایکروسافٹ 2016 چې کوم دی دا به زه چینج کړم د دې نه به دا شارټ کټ ختم کړو نو اوس که زه دا کنټینیوس کوم دې نه بعد دا کلوز کوم نو ګوره اوس F9 پریس کوم نو فل سکرین او دوباره F9 سره هم هغه ویو کې راځي ٹھیک شو شو رولر دی بس دا خو آسان کمانډ دی گریڈ لائن شو کړه ختمې کا گائیڈز دا دی مونږ سره دې ته ویل شي گائیڈز په ان پیج پروګرام کې تاسو ته ویلو چې کله مطلب یو ریکټینګل یو ډیزاین تاسو جوړوي نو گائیڈز نه وکاره خلو ځکه چې گائیڈز ضروری دی گرافیک ډیزاین لپاره او که زه اوس چې دی له دا کلر چینج کوم دا کلر شي دا کلر او بیا مطلب تاسو چې دا چې کوم دا زه بالکل په دې سنټر راوستل غواړم چې ګډ چاپیر دوم سره داسې شي نو که بیا گائیڈز مو نه په کار نو دې ځنه تاسو گائیڈز ختمولای شي او گائیڈز واپس راوستل شي دا سنیپ ٹو چکم یو دے دا کمانڈز مونگ سر دل تشتا دے پا دے فائل مینیو کیمشتا او دل تا مونگ سر دا سنیپ ٹو کمانڈ پا ویو کشتا دے چی مطلب سنیپ اچانک چکا گی یعنی ٹوپ لکا گائیڈز تا گریڈ تا بیس لائن تا دا غسی آبجیکٹ تیر سر نو دا مونگ سر گریڈ لائن چکم یو دے دا مخ کی یو خان ٹک شو کنا نو دا پا تفصیل سر بیا پا دے مینیو کرتا ویا ما پا دے کے بیا کار آخر کر سر ویلکم سکرین مونږ ته شو کړه بل سکرین به تاسو ته راشي که نه مو په کار نو تاسو دا ختم کوي بیرته به سره ختم شي ٹھیک شو نو ویلکم سکرین دوباره نوی سکرین ارتار کوي نو ویلکم سکرین کې که نه مو په کار نو دې ځنې ختمولی شي آپشن کې مونږ سره نور آپشن راځي که مطلب تاسو پیج سیټنګ نور چینج کوئ د دې لے آؤٹ A4 پیپر مو په کار دی جرنلی کې څه دی دا ټولې خبرې نو نور کمانډ زیاتول دي ایډیشنل کمانډ که چېرې تاسو دا گریډ لائن کلر مونږ ته چینج کا یو د مونږ سره سی گرین کلر دی سره بای ډیفالټ چې کوم گائیډ لائن کلر دی د دې مونږ ته دا کا نو ګوره مونږ سره گائیډ کلر مونږ چینج کړو نو ګوره دې ځنې تاسو کتای شئ چې هغه کلر مونږ سره چینج شو ٹھیک شو نو دا به مخکې بیا په تفصیل سره یو کا دلته مونږ سره بل کمانډ دے سرا لکه اپلیکیشن لانچر دا کار دے چې تاسو دې زنا و اسانه باندې یو بل اپلیکیشن اپن کولای شئ لکه مونږ ویلو چې کله مونږ ایډا فوټوشاپ هغه سوري کورل ڈرا انسٹال کو نو دې سرا دا فوټو پینٹ کورل کیپچر چې کوم یو دای کنیکټ دا ور سره خود به خود اپن کوي نو که دې زنا تاسو لانچر کول غواړئ نو ګوره د دې زنا مونږ سره هغه پروګرام با اوپن شي چې کوم تاسو پکاري زنی ټینګ کی مونږ یو کورل را کې کار کوو داسې یو کمانډ ته مونږ ضرورت پیښ نو غو مونږ خود به خود دې زره هغه پروسس تر سي خان ٹھیک شو لکه څنګه چې مایکروسافت سره ون نوټ چې کوم راته اوټ لوک اکاونټ راته نو هغه ته ضرورت نشته دا غسه دې تم دومره خاص ضرورت نشته دی بغیر د فوټو پینټ نه فوټو پینټ کې یو فوټو ایډیټ کول دې سره ها نیکسټ دلته مونږ سره ګوره زبردست کم بره هکړم یا ہائٹ کے وزی زنی سے کہ ہائٹ کے بلدل تمون سر پراپرٹی بار چکو میں ہوئی دا گورا آغا پراپرٹی بار دے چی کم تاسو تا فی الحال پا دیزے کی موجود دی لکا فار اگزامپل زما ریکٹینگل ڈریک او دیل مو دا کل ورکو نو گورا پا پراپرٹی کے چی کل مونگا بار کلک کنو دا دا پیج پراپرٹی رازی او چی کل پر ریکٹینگل باندے کلک کنو ریکٹینگل پراپرٹی دیس آپشن بار یا پراپرٹی بار دیتا ویلیشی لکه زرا زم بار کلک چکل مکما نو بیا مونږ سره ډیپند په دې پیج باندې کا چې آیا دغه پیج ستاسو څنګه پکار دی مونږ سره څومره پیجونه دي د دې پلس نه تاسو پیج زیاتولای شي څومره پیجونه مونږ سره شو 5 پیج مونږ دلته واشته د پلس نه زیاته غیر سره ها مونږ ته چې آیا دا پیج ک چری تاسو ټایپ چینج کوي لیټر مو پکار دی کسٹم د خپل خوخي یو پیج جوړول چې کوم تاسو جوړي لیګل مو پکار دی دا واسه جرمن لیگل مو پکار دے سرا ایگزیکٹیو انٹرنیشنل A4 B4 دا مو ټول په تفصیل سره ویلیو ک تاسو ته یاد شي نو مونږ به دې زنه واخلو انټرنیشنل چې کوم پیج دی B4 یا A4 تاسو دې زنه خو A4 مونږ سره انټرنیشنل پیج دی ک لیټر مو پکاري یا موبایل پکاري تاسو دې زنه خستای شي
بیا که زرا شندلتا ایڈیٹ دس لسٹ باندې کلک وکم نو ګورم مونږ مزید چینجز په دې پیج کې راوستای شو لکه خپل خوخ یو پیج چې څنګه مونږ دی نیو نه خستل غواړو یا نیو نه به اخلو خو مخکې به تفصیل سره کړو نو بیا ایڈیٹ دس لسٹ کې تاسو خپل خوخ چینج کولای شئ پیجز مو دومره په کار دی پروټیټ یا لینڈسکیپ ٹھیک شو شو پیج بارڈر ته مونږ تخکې اپلای سایز اف کرنٹ پیج اونلی کا دا ڈی پی آئی چې څومره پرنٹ کوالٹی ویلې مو کنه بس دې ته غو ضرور نشته بل د دې ځین تاسو پیجز کې چینجز راوستای شئ هایټ مونږ ته دومره کا او ویټ مونږ ته دومره کا د دې ځین ویټ تاسو زیاتولای دا بیا په کسٹم کې راځي چې کسٹم سلیکشن وکړي نو دا به تاسو ته کار کا خو که زه د ځینه اے فور وخلم بیرته کمږي او چې دې ځینې زیاتو نو بیا ماته چې کسٹم پیج ته جوړی نو که یو ډیزاین دپاره کسٹم پیج مو پکاري نو تاسو دې ځینه جوړولی شئ بیا که مطلب تاسو سرفیکټ یا څه بل ډیم سی وغیرہ یا داسې بل ډیزاین تیاروئ نو لینډسکیپ اخیستل غواړئ که پروټیټ سرفیکټ دپاره تاسو دام اخیستی شئ او که نور داسې اډورټایزمنټ دې دپاره تاسو دا اخیستی شئ دلته مونږ سره یو څو کمانډ نور دی چې آل پیج مو پکار دی که نه کرنٹ پیج مو پکار دی اوس آل پیج او کرنٹ پیج کې څه فرق دی زه دلته رالم آل پیج مو اخیستم دلته ما سره یو پیج په کوم یو کې دی لکه ما اے فور واخسته تاسو چک کړئ چې دا دویم پیج مونږ سره ټایپ کوم یو راځي کوم یو دی د دې کوم یو دی اے فور زه راځم او د دې دا ټایپ چینج کوم چې مونږ ته څه راولا مونږ سره لیټر کا یا لیگل کا نو ګوره د فرسٹ پیج والا ما چینج کو نو که تاسو دویم چک کړئ نو دویم خود به خود چینج دی که نوی پیج اخلم نو د نوی به مونږ سره په دې ځای کې چینج راځي که بیا تاسو یای چې نه مونږ نه خو یې ملټیپل ډیزاین غوښتی دی ویلیو چې یو مطلب مونږ سره په ای فور پیج باندې تیار کړه بل مونږ سره چای په لیگل پیج باندې یو ډیزاین تیار کړه بل مونږ سره چای د چې کوم مطلب داسې یو بینر فلکس وغیرہ دی هغه دومره سایز دی مختلف بدل بدل ټایپ پیج ستاسو پکاري نو بیا به تاسو څه واخلئ کرنټ پیج به واخلئ کرنټ مطلب موجوده دغه پایله پیج مونږ پکار دی په ای فور کې دوین چکړی دوین کوم یو دی لیگل دی کنه دغه دوین ډیزاین مو پکار دی سکی ټوب لایټ دغه دریم مو پکار دی په سکی دا جاپانیز چې کوم پوسټ کارډ دی سره جاپانیز والا چې دی دا مو پکار دی نو ګوره د دې پیج والا دا شو د دې پیج والا دا شو د دې والا دا شو نو مونږ بیل بیل پیج ته خپل خپل سایز تیار کړ مشکل خو نشته بیا تاسو ته د دې دا یونټ سوخی چې آیا ملی میټر مو پکار دی پکسل مو پکار دی پوینټس مو پکار دی سره فکس مو پکار دی پکس چې کوم پوینټس دی نو تاسو دې ځنه د دې یونټ چینج کولای شئ خو مونږ زیات کار په ملی میټر او په انچز کې کوو بیا تاسو فیټ مخستل غواړئ نو فیټ مخستای شئ لکه فار اگزامپل مونږ نه یو بینر چا غوښتی دی زه به دغه پیج اوپن کوم او زوم به څه کوم لږ ان کوم نو مونږ نه یو پیج غوښتی دی د څه والا د بینر په باره کې خو مونږ غواړو چې دې دپاره خپل فیټ ورته مطابق واخلو نو فیټ څومره یعنی مونږ ته یې که نه چې کلم چې یو ډیزاین مونږ تیار کړي نو د دې هایټ مونږ 2.5 فیټس کې پکار دی سوری ویټ یې څومره کا مونږ سره ویټ یې مونږ ته کا 7 فیټ او هایټ چې کوم مونږ سره دی 3 یا 2.5 مونږ دراول نو دا غا پیج مونږ سره د بینر فلکس د پاره دی ځکه تیار شو دلته به سیټینګ جوړ کړئ نو په پرنټ کې به مونږ دغه فیټ مطابق کر سره وسی ٹھیک شو که اینچ سخلې اینچ سخستای شي که فیټ اخلې نو فیټ مونږ بچو کې واپس دا وخلو چې نه بس مونږ سره اینچ کا او اینچ په زور ته ورکم چې 5+5 نو دا مونږ سره یو او مطلب سکوئر پیج مونږ سره دی د دې ځنه تاسو سره وګوره نور څه سره دلته مونږ سره دا چې کوم مونږ سره نج ډیسټنس ته د دې کار دا دی چې فار اگزامپل زه کله اوس دا زیاتوم نو ګوره د دې مونږ سره اوس خاص فتح نه لګي څه کوي خاص فتح نه لګي تاسو دلته راشئ ریکټینګل په دې ځای کې واخلو سمو وخښته ریکټینګل او تاسو دی له یو کلرز ورکه دا کلر شو یو پکچر دی یو کارت مو تیار کړ هر یو شی چې زیټ به پریس کم زوم به ان کم
او دین بعد دا پیک ټول باندې بار کلک نو ګوره دا موږ سره چکم نز نه چکم ډیسټنس تای په دې باندې ز کلک کم نو ګوره دا موږ سره څومره حرکت کا تاسو کته شي کنه دا حرکت څومره دی دومره دی کنه نو زه غواړم چې د دې دا چکم زې دا نج ډیسټنس چکم دی دا ورته ورکم 200 اوس ګورو چې څه فرق پکې راغی څه شو وتختید ځکه چې مونږه د دې دا سایز مونږ زیات کړو وښه دی باندې نو مونږه سایز ورته دومره زیات کړو نو چې یو ځل مو پریس کا هغه ریکټینګل مونږ سره 200 ډیسټنس مطابق دلته راغی وښه دی باندې زراله مو واپس نه 200 خو ډیر زیات دی دلته ورته ورکوم چې نه داسې کار وکا چې 50 کا نو ګوره اوس د 50 مطابق وسن زیات لاګنه نو دا ډیر زیات چې کوم وی دغه اغار سره کخن ټیک شو نو زیټ پریس کوم چې دا زوم یې لیک اوټ کو اوس تاسو چکړی په دې باندې کلیک نه دام زیاتې زور تور کوم چې 10 مطابق وی خوش دی باندې دوخته بای ډیفالت کم وکنه زغوان چې نه لګي نورم کم کم نو دې ځکه مونږ سره اوس 10 انچز کې روان دی څومره دی دلته یونټ څه دی انچز دی نو 10 انچز کې دی جمپینګ کا زور تو کوم چې نه یو یو انچز کا نو دا مونږ سره څومره مطابق دی یو یو انچز دی یونټ کومه دا ملي میټر دا زغوان چې نه دا سې کار وکړم چې 0.5 کما نیمه انچ نو تاسو دلته کولای شئ دې دکه بس مشکل خو نشته کنه بس صرف دا کار تاسو سپیس زیات ور کول دی یا په دې مومنٹ د پاره دی خان نیکس موم سره دا ډوپلیکیټ ډیسټنس ته ګوره تاسو دلته وګورئ خان فار ایگزامپل زغوان چې د دې دا ډوپلیکیټ ډیسټنس پیدا کوم اوس بای ډیفالت موږ سره 2.756 0.906 دلته زه د دې ډوپلیکیټ جوړو ما ډوپلیکیټ په موږ څنګه جوړو د دې ډوپلیکیټ شارټ کټ موږ سره کنټرول پلس ډی دی څه دی نو چې کله زه کنټرول پلس ډی پریس کوم نو ګوره دا موږ سره کوم طرف ته جمپینګ وکړه پسا او ځکه چې موږ سپیس ورته دومره جوړ کړی دی زه داسې کار کوم چې د دې اپوزیټ سایز ورته ورکوم لکه څه ورته ورکوم ورته ورکوم چې ماینس 2 او دا چې کوم یو دی دا به زره ورته کم کم دا به ورته ماینس 2 کم یا دومره کا نو د دې ډوپلیکیټ تاسو چکړه خا دا زره ګلان کنټرول ډی ومولید نو د دې اپوزیټ سایز چې کوم وی هغه موږ سره جمپینګ کا دا چې کوم موږ سره دی دا ورټیکلی دی پوه شوئ او دی ځای نه نو زه ورته ورکوم چې نه دواړه د ډاون طرف ته ځي نو دلته ماینس 2 ورکا او په دې ځای کې د دې له دا کلرز چینج کو او ډوپلیکیټ کنټرول ډی نو تاسو ولیدل کنه یو ټاپ طرف ته دی او بل د باټن طرف ته دی نو دومره خاص کمانډ خدا نه دی که زه دا زیات کوم ورته مزید چې نه مطلب بر د ځي کوم طرف ته چې کله دا ماینس نو ډاون طرف ته وکړي چې کله پلس نو څه به کږي آف طرف ته سره او دا موږ سره رایټ ټو لفټ د پاره دی دا بر رایټ لفټ دی دا اپ ان ډاون د پاره دی اوس مور ته ورک چې نه تری مور ته ورک نه ګور د دې ډوپلیکیټس دلته تری شو دلته ماینس 2 دی نو کنټرول ډی چرته لاړ بر لاړ کنه مارته چې دا اپ د پاره دی او دا موږ سره دا ځکه کو غراغی چې دلته دی نو زور تور کوم چې نه رایټ طرف ته کږي څومره 6 انچز نو کنټرول ډی نو بره به شي او 6 انچز به سره لاړ شي وای شي دی باندې ها مخکې وګوره نور خدای سره خاص پکې څه نشته دی او نیکست موږ سره دغه پیک ټول دی په دې کې دومره څه نشته ها پیک ټول دی فری پیک دی فری هینڈ پیک دی سره او چې کوم فری ترانسفارم دی سره لکه د ګوره پیک ټول خو مونږ ویلو چې پیک ټول په ذریعہ باندې یو ډیزاین یو مطلب پکچر یا یو شیپ د یو طرف نه بل طرف ته څه کولای شو موف کولای شو
چې کوم مطلب تاسو موو کوئ نو دا تاسو دې ځای نه بل ځای ته موو کولی شئ. بل موږ سره دی فری هینډ. فری هینډ دا کار دی چې تاسو فری سلیکشن کولی شئ. ګوره دا موږ سره یو لاین داسې سټارټ شي. کوم کوم پکار دی چې سلیکشن یې وشي زیان چې بس دې سلیکشن وشي نو ګوره دا کوم سلیکشن چې موږ سره وشو دا په اسانه باندې یو طرف نه بل طرف ته موو کولی شو. که ختموئ نو سلیکشن یو کوئ دې نه بعد ډیلیټ بټن پریس کوئ نو هغه به موږ سره ختم شي. او بل موږ سره دی فری ټرانسفارم. فری ټرانسفارم کار دا دی چې دا موږ سره یو ټرانسفارمیشن مطابق سره کوي. زه دلته رالم او دې ځای کې موږ سره فری تشایو نو په دې دا پیک ټول چې کوم یو دی فری هینډ پیک چې کوم موږ سره دی د دې پراپرټیز نشته دی داسې خاص خو فری ټرانسفارم خپل پراپرټیز دلته دی ارته یې چې فری روټیشن ورکول دی. ګوره فری روټیشن دا کار دی چې دا ریکټینګل تاسو یو طرف نه بل طرف ته روټیټ کولی شئ. پوه شئ دې باندې نو که روټیټ کوئ تاسو دام روټیټ کولی شئ. سلیکشن یې غوالو کوئ بیا یې روټیټ کوئ دا روټیټ کوو کلیک سلیکشن ویوشي نو دا تاسو یو طرف نه بل طرف ته روټیټ کولی شئ. نیکسټ موږ سره فری اینګل ریفلیکشن حالات. ګوره دا ریفلیکشن حالات دي خو سلیکشن به د دې وکړئ بیا په دې باندې کلیک وکړئ او اوس تاسو چې کړئ دا وګوره ریفلیکشن حالات چې کوم دی ښه تاسو کتای شئ کنه دا ریفلیکشن حالات دی ښه پوه شئ دې باندې که زه دې ځای نه دا واخلم فری سکلینګ کار ته سکل څه کار سره لمبائی چوڑائی زیاتول لکه تاسو منځ کې سنټر کې کلیک وکړئ که رائټ طرف ته کاږئ که لیفت طرف ته نه یو نه سایز کمږي د بل نه سایز زیاتږي د بل نه ویټ کمږي او هایټ ٹھیک شو. بل موږ سره سکرو مطابق راځي فری سکرو. ګوره فری سکرو څه کار دی سره دا یو سکرو په شکل کې تاسو راښکږي تاسو دې باندې کلیک وکړئ ښه نو ګوره کوم طرف ته مچ پکاري تاسو دا سکرو کولی شئ په دې باندې کلیک وکړه ٹھیک شو کنه څه مشکل خو نشته که تاسو دلته دا یونټ ورته ورکوئ دی ځکه تاسو د سکرو اینګل سایز کول غواړئ نو زه ورته ورکوم چې 3 4 5 هر څه ورکولی شئ چې څه مو پکار دی ٹھیک شو مشکل خو نشته ښه. بل موږ سره ایکس وای چې کوم یو دی ایکس وای مطلب دا دی چې د دې دا لوکیشن زه مطلب ګوره دا چې کوم یو دی دلته پروت دی نو مطلب که زه دلته اوس داسې ورته ورکړم چې 1 یا 12 ورته ورکړم نو دا مومنټ یو که حرکت یو که دا دې ځای نه الې وتښتېده پوه شوې زه به ورته ورکړم چې 50 نو دا ایکس وای لوکیشن ورته وښیي چې کوم ځای نه تر کوم ځای پورې بای ډیفالټ موږ سره ماینس څه شی و ماینس دا فار اگزامپل نو تاسو کتای شئ زوم یې اوټ کا دلته موږ سره دی او دې نه بعد چې کوم ځای فری هینډ به واخلم دې ځینې تاسو کولی شئ ښه څه ورته ورکوم 50 نو دلته رایټ طرف ته دی پیج طرف ته دلته راغی سره هم ولیده پیج موږ سره دا دی ریکټینګل د پیج نه غټو نه ځکه موږ سره دا نو تاسو ایکس وای لوکیشن ورکولی شئ چې کوم طرف ته لوکیشن کې پکار دی که بیا تاسو د دې دا هایټ یا ویډ زیاتول غواړئ نو دې نه بعد به زه راشم پیک ټول ته دا چې کوم دی د دې ځای نه موږ زیاتولی شو او دغه ځای نه نو دلته م هغه کمانډ موږ سره شته او په دې ځای کې دا هغه ایکس وای په فری هغه کې شته دی او دلته موږ سره شته خو دا کمانډ چې کوم موږ سره دی که نه دا ګوره د ریکټینګل پراپرټیز بیا راشي په پیک ټول کې ښه په پیک ټول کې څه پراپرټیز راشي د ریکټینګل والا راشي لکه دلته مطلب زرا لما یو الیپټیکل واخلما یا بل څه واخلما 5 پوینټ والا چې واخلما یعنی دا 5 پوینټ الیپسټیکل یا ریکټینګل چې واخلم نو که پیک ټول زه کلیک کم نو ګوره دا خو موږ سره د دې خپل هغه دی چې پیک ټول واخلم نو ګوره هغه پراپرټیز موږ سره راځي خو که زه دې ځای نه فری هینډ فری ټرانسفارم چې کله واخلم نو هغه مطابق دا خپل پراپرټیز دا هغه والا راځي خو پر ریکټینګل باندې خامخا ډیپینډ کوي ٹھیک شو بس خدا کمان چې کوم موږ سره دی دا څه چې کوم موږ سره دلته پاتې شو دا سکیل کمول زیات اول دا موږ د دې ځای نه موکه کنه ګوره تاسو زیاتولی او کمولی شئ سره ښه
د دی والا کلک موک نو که زیاته وای یا کوم وای نو دلته هم زیاته کی او غی زکین نمبر کی یو پین وغیرہ تر جوړول غواړي نو غا پین تر جوړول شي دی زنی تاسو دا روټیټ کولای شي څومره ها کی ډیگری کوم پکار دی چې روټیټ کی دی زنی روټیشن ور کولای شي سره ٹھیک شو او سنټر اف روټیشن که زیاته ول غواړي نو دان تاسو زیاتولای شي مطلب موږ تر ورک ٹھیک شو دی زنی زیاتول یا کومول تاسو مر کولای شي سره صحیح او دلته فلیف ورټیکلی دی هاریزنٹل دی د دې روټیشن سایز چې کوم دی هغه چینج کول دی سایز ویټ او هایټ زیاتول او کومول دی وای بشه بل موږ سره اپلای ډوپلیکیټ مطلب د یو ځینا یو ډیزاین تاسو کولای شئ چې په بل باندې کړئ خو دا به بیا مخکې په ټولز کې ورته وایم هلته راځي ښه پوه شئ که نه بس څه کوېسچن